الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا وقال عز وجل ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان درس شريف وايه اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين معزز علماء الكرام ذي اجتماع حاضرين مسلمانا نورون دنا نه اجتماع تعلق نه یو ګران قدر مشر تاسو مشر او نه علاقه مشر محترم جناب واقف خان بابا دا غزه عیسی علیه السلام په سلسله کې دا مجلس جوړ شوی او دا هغه بچو محترم ارشاد خان او محترم ماجد خان دا د خپل پلار په یاد کې دا مجلس جوړ کړی دی دا هغه د عیسی علیه السلام په سلسله کې نو زم د هغې په دعوت او بالخصوص زما د ډېر ګران قدر محترم جناب قاری حسین علی صاحب حافظ الله په دعوت کې فعال ورنو ما بیانونه پاتې کړو ځکه دوو مدرسو کې مې درس چار سنده کې یو مدرسه را نومانیا د سحر نه مې زده کړې د ماسپښین نه پس نوما القانیا ګورې نو ډېر زیات ستا خبرې را نه لیکي خو د دې وروڼو خواهشو یاره دا پروګرام نه ته راشي محبت یې وما سره مینې وه الله دې خوشحاله کړي او بیا دا قاري حسین علی جان صاحب په ما ډېر ګران دي چې رښتیا خبرې دیم دیر خواهیم زبان دیر خواهیم تا دی هم خواهیشو نو دا دین فلو بیزن خبری با دو کم تاسو مهارو زمان هم سواب تاسو او بیا دا اون سواب با من واقف خان بابا تو دا غدا خیرت گرد باش نو تاسو دا دیر داخیر و خلق و گولی مهار دیر گرانی ای خان او ما تا بطر دیر داخیر و خلق و دم دیر گرانی مرگ یقینی راضی سو تخلاصی
او دیو گتے او نسخہ خیما دا مرگ نا پس ما قبر کے اوپا آخیرت کے زمان پکار رشی دنوں بے خبر ادا کہ مرگ کو یقینی ردینا لو ناسی چیتا دے اللہ پا قرآن شریف بھی فرمائے کل نفس ذائقت المام ہر دسا شے دا بدا مرگ سکا ہاں مخار دا سیس سوک نشتا چی مرد دیشی پیغمبران دا دی دنیا نا لارن علماء لارن نیکان لارن متقیان لارن پریزگاران لارن بادشاہان لارن وزیران لارن سیستانان لارن غریبانان لارن او دا دنیا چی سمر خلق رازی دا دنیا نا روان دیو دنیا خام خام بزی قبر نبزی دا مرک بلارن او بیا دا قبر نبس یو میدان دی باغ میدان کے برب العالمین ترودری او اللہ موسر دنیا ادھے کرتا کرتا جو مقصر کرے دی ادھے سامی تا چاہے لکھے کم ٹیپ مقرر دی باغی مغری تو پدوانے کی مرشی اور تو پدوانے کی تو خویم واقع خان پا بارے تو قسمت آو تو خودے پاکولڑی رومان ہو تو خویم دیڑی خوش قسمت آو نن خجبتار مرشی یو درے وزیدہ بچی یا کیو بیا یہ ختم تا مرے خوش قسمت آو ایزا ماجد خان سے آن دے ارشاد خان سے پرشان بچی والا خدای والا کرے جا اقبل پلارے یا جب دے آو اگر جا اقبل مشر وریا دو ساتھ اور جا اقبل سار سو گیر کی دا ہم اقل دا بے وقت سے تا مقصد بچی یہ رہے اور جا تا اقبل پلار یاد کر تا مقبل بچی یا دے اور تا اقبل پلار پسے سوابون اور اسبو بخل او صدقے دے اکرے او دا بے سواب دے اکرے پیش ہے جس طرح بچی اور مصیبت دا سر ادا چل گئے او کبلار پسی دی بس پیارا کو بس خدا سکا او ختم دا خسی و بیا چی تمر چی تو بچی بدے مجھے ختم مرک پدی نا دی چی بڑا بمری و زوان بنا مری چالا چی کم وقت مقرر دی باغا ٹیم بخا مخا مری بس دیکھ یا ندوے مقا بلشتا دی یو گزر خوب ہو لی یو لیر دوے نیک انسان وی خوب کی نما او پا خوب کی یو زمری را پسی جتے مخ کی مو زمری را پسی وی او اون او آگئی تا تیو خطا یو زمری را گئی زمری را گئی او دا دی اون دی ویف کی را تاو گئی وی دا خوب را خطا زمری برا نشورا خطا تا اون یو خرام و باقی دا پاسا ناس دی علم خوشحال نسی جیزا شکر دی تا زمری با تنشی و دی بزدی دے برا نرا خیجی سلان دے نکو دے گا اس خوف بیڑے کے میوے اور سمارے اک کسے والار دے نکو دے گا لیکن میوے اس جدا سمارے بطرکہ میں پورے زفا ہونا کے دگی بشم ہوگی بشم خوف برا شبری بزم دا سمارے بڑے جبری کبری کے راشا دے خرام با نزان سوکی تاورا ساو انتا نبٹو کتو سمارے مدلتا دے مولے دے ویخ کے وانار دے د تر سو ما پس را دي ته پد تاسو ته ده خو دې کې نه تاسو ته دي چې تاسو وی چې دا حرام باندې ورو لاړه او دا حرام سر ته به ځان ورس وی ال ته به حرام پورې ځان او ځان ک چې ټو پوام وی چې ځان مې وی ځان ک او ټو پوام چې مې وکړل نو دا په لاندې مې او تا ترين وی دي او پدوی کی او خامار دے اجدہا خلے وازنی ولی او زمارے را دے او دا کوئی پدے غار را تو گرے یا خدا آیا دا سفا غم واؤے خم اتمائن پا اونا کے ناس تم نوزان دے ویزان کا درونو ازان یا سالے اونے پورے خرام پورے ویزان کی اب یا برا نشم اس کو برم لشم خط او مخیو بلاوا اس دوری که چرته د دې کوي نه ځان بچ کوم او ټاله وام چې خوا بشم نو زمری دې ماتی او که چې دې کوي کې پرې وتم نو خامار دې هغه دغه ټک تر کوي او ورکوټې خامار هم نه دې دومره غټه پرې دې لکه د کټي په شان اوس په جنجال وامې ده اوس په مې لاس ستړي شي یا به مې زمری خوري یا به مې دا اجدها وی په دې سوچ کې ما کې دې خراب ته مې وکتل نو دا خراب په دې وېخ مګې نښتی دي سرے مگے او دورے سپینے مگے او دورے مگے
اغوی لگیا دی دا خراب کر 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 دا پریکی دا نیمه نسیات پریکل دی و دا سی و دوتن پاتی لا پک سوچ که پریواتم چی یا خدایا ما خوی لاس پر مستلی شی پریو بازم مار یا سماری بده پری دا خو اغا اون خراب ختم شوی دی یا فوده دوتن پاتی دی او با تک ناری گی دا غا مار با می پری و دا سماری رو می ماتی وی پده سوچ که راوی شو گراوی شو کل استاد نالا وی سیب دا سی خطرناک او حیبتناک خوب می بیگانی دی اما استاد و تصوی وی مولانا سیب حضرت سیب خوب دی خطرناک دیم او نم دی دا خطا دا خدای پاک پا خوب که دا خپل جن نقشو خود حسی که وی دا کم خرام پوری جتا اویزان دی داستا جن ار سری دا خپل جن خرام پوری ویزان دی او دا کم دور مگی چی تولی دی او سپینه دا روز و شپی دی دا جن دا خرام دی پریکی او ختمی دا روز لگیا دی جن ختمی شپی لگیا دی جن ختمی نو دا دا جن خرام دی دورو او سپینو مگو دا روز و شپی دی او جن دی دا لوالی دی او معمولی تو داری پا دی دا سیده که نا یو سالی ویلک لکه زو خود شپی تو شو ما شپی تا ما یاد آوا اتیری دی رستنی یاد آوا جسو نفرد دا خود اتیو کاروی ما اتیا ما یاد آوا اگر تیری شیوی دی ختمی دی باقیو کو رسونا دی پا دنیا کی پا دی نو استا دا جون خراب دی روز و شپو دا دی مگو پا شکل که کٹ کردی دی و دوتن پاتی شوی او چی دا خراب دی کٹ شی نو کم قابل دی دا کویس تا قبر دی را دینا بلکوان شد دی او دا مار مرگ دی دی بخا مخا تک در گئی او دا سمری دا پی پا غاڑ ملک الموت دی دی دینا پری تک تسی روز زمان که زندگی دی زمان دا جون خرام روز و شپو والی دی سمامولی من دی پاتی دی ملک الموت را تاوان لار دی او اجدها خامار دا مرد پا شکل که بٹک را گئی او کم پا بزو قبر لبزو اس صحبت کی در بشت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دوان و جہان مبارک سردار اللہ تسون اگران و سمرن یزبینو دا دنیا نلا دا حضور پاک بچی دا دنیا نلا دا رسول اللہ مبارک مور و بلار دا غوین مخ که دا دنیا نتلی دی دل او پیدام نو چه پلار تلیده او مور فما شوالی که ده تلیده در حضور پاک مضبوط او کلک صحابه کرام در جرگو خواندان در دنیا نتلیده در طول من بس با دنیا کی جب نفاده شو لازمان با من در دنیا نزو همیشه جوان در نشتا شاعر وی لو کانت دنیا تدوم لواحده لکات رسول الله فیها مخلده وی که دنیا که همیشه جوندون وی دوار و جهان مبارک سردار با دنیا که همیشه جمده مرگ نخلاصه خوشتا دینا خاما خواب مرگ را دی او چه کم وقت او دیم دا چا دا پارا مقرر دی باقی بمری او چه دا چا یو نواله پاتی با دنیا که علا بمری که اغن واله تیره تا من کسا اخلو چه دا چا یو سا پاتی با دنیا که نو الا بمری که اغا خبل سا واخلی یو قدم که پا دنیا که پایدی الا بمری که اغا قدم واد الحمدلله که دا انسان دسترگی ربون پایدی بی الا بمری که دسترگی اغا رب ختم اللہ با قرآن شریف کی فرمائی وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله كتابا مؤجلا يا انسان بين خدای دا حکم نه نمری یا الله حکم را غمری با او ارجع على خدای پاک یو مقرر نه کا ساتلی دا اغه نه رج راشی اذا جاء اجلهم لا يستاخرون ساعه ولا يستقدمون نفس کرم رسول الله تا او نمخ کی والے دبا په خبر اورسه مرگ یقینی دی منه کنه ان شاء الله مرگ سری وای یقین چاله کم ټیم خدای مقرر کړ دی پاک ټیم به مری داسې ده کنه دا دې کې نه هیڅ فرق نشته ها اوس دې ما خبره درته کوم مر خو هم خار مر کله به مو په کومه لازم د ځان کدان بالا وي خدای دې مو سره په خدای دې قسم جمعه کې ناسې لړې ریه ریه کومه دې خدای ته صبر نصیب کړو
فرشتي برا نسار اكاكي نسين برا اكاكي ولك حضور باك فرماي واذا بعض الانسان من اصال دا سيودي لك دا يومشنا تي اوساس تي اوبودي اروبا تيت او دا بعض الانسان من اصال سين تي اوبودي او ملك الموت تي راشي دا سات تي فدي ربونو كي تختي ملك الموت وطا لا سونا اوني سي اوبا زوري راكاكي او دا سي مثالي دي لك سسبار اسپنہ چی پا اور گرم کے او پلم دو مالو چکے رکھا گیا مالو چکو لامدے دی نسو دینا او خولو خڑے گئی کے رکھا گیا دقا سے دا سادا دا پا دی رگونو کے رکھا گیا او دی ساسرا دا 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 رگونو نا دا وخ او دا واز بلوکڑے بار دا رو دی او رسول اللہ مبارکی مثال ورکی زنا اغی وی ویدا سے مثال دے لکه د انسان په وجود کې د ازغو د غنو اونۍ او د هغې څانګې په دې ټولو رګونو کې خورې وي او هغه اونه دې راکاږي او ځان سره د رګونو نه دا قطرې بار وباسي. نو ډېر یارېږم ارون چې خدایا سا به رانه په کمه طریقه وځي، په اسانه به وځي او که په ګرانه به وځي. د رحم فرشتې به رانه وباسي او که د غضب فرشتې به رانه وباسي. ترونو یو سوال د خدای نه کوي دیم کوم او تاسیم کرد او گست بیزومیم تاسو بی امین وائیم ای اللہ چه کم وقت که ده زمون خفه نو اغا وقت که زمون سامو بس ای اللہ چه ده کم وقت زمون خوشحاله نو پروردگار اغا وقت که زمون سامو ای اللہ چه کم ده قهر او ده غضب فرشتی وی اللہ دا غیب پلا سو زمون نصاب و مصر آمین حکم دا رحم فرشتیوی دا من فرشتیوی دا جنت والا فرشتیوی نو خدای دا غیب پلا سو زمون نصاب و مصر آمین نو دا غیب دا زن کدر پلا رمو و روان نو چر تا بزو قبر تا بزو نو دا قبر نبا چر تا دو یو میدان دی شغی تا محشر وی دا حساب کتاب میدان نو پا غیب و دریگو اگر میدان کی بس سکے گی ایک کی با اللہ تپوس گئی اس بس سکا وہ ہے کہ اللہ فرمائی اللہ لا الہ الا ہو دا خود پشان طاقت دا بل جا نشتا بل طاقت من نشتا جدا و تسجدہ لگو یو دا اللہ ذات دا جدا غن الوی طاقت والا ذات بل نشتا عبادت بداغکم بندگی بداغکم سجدہ باغت لگو مخلوق تا بنا لگو بندگی بدا چاہ کہو اللہ شوق سر ہوا ہے اللہ سجدہ بچاتا لگا اللہ رکو بچاتا کہو اللہ او زاری او فریاد بچاتا کہو اللہ او جڑا بچاتا کہو اللہ او دشبی بمونس چالا کہو اللہ او روجہ بچالا نیسا اللہ زمان قسم دلی خکول رب دلی مان بانی لیر زیاد میرا بانی لیر مان سر دخبل رب لیر زیاد مینن الگ استامینہ کیا سکھ دلیل درتا ہے ماں دی وقت کے بارہ نم دے تقریبا سات کی دی او دا کار روزگار وقت تب دے او ستا سو پڑھ کے دی جمعہ تا تا سو را لے کہ دا مولا سے بیان بگو ناتفانی بگو او دا نیکے مجلس کی بکینو رشتیا ہوا ہے دا دا لچا پڑھ کے واجو بین اشوا کا نشوا تا مینا تجی جمعات ترا شو اللہ تو درے گی اللہ اکبر نو دیر خلق دی کہ دے وقت کے بزے ناکاروں کے پرادی اللہ تمسر دیر خلق پا دے وقت کے غلاگانے گئی اللہ تمسر دیر خلق پا دے وقت کے پا موبیل خضو تا گورے و پلمون و ڈرامی پا گوری یا اللہ تمسر سر اب تا سو خودے پا پل پور ترا ولی منزو کا جمعات کے ادھرے گا اللہ تا رکو کا پا بیم شاوتا اللہ تا سجدہ کو تا دیوت نشتے ہوا ہے کہ تو در مائن ٹوپا کی ری چچا بس تندی را ترا کا گا اپو درا کا گا او با لگیا ہوتا پڑو میں کہا خدا سے بہنو کم او خدا پاک تیرا کا گیا او پہ خوش آلے گے دا مینہ چاہتا پڑا کیا جو لی روایا اللہ دا خدا دا سر مینہ شتا گیا نہیں شتا شتا گیا نا تولو الحمدللہ شوق سر ہوا ہے الحمدللہ دا چی منس کاوی او دی دنی کو مجلس تران دے نو اس دا قیامت برد با دی رب تو دری کو دا رب بسوائی دی بوی بندہ مال میں در کڑے ہو بندہ پویا میں در کڑے ہو بندہ زوانی میں در کڑے ہو
بندا روح صحت بیم در کړي الک خپل سترګې را کړي خله را کړي دا عزت را کړي دي بچی را کړي دي سده را کړي دي کور را کړي دي نو چې هر کله تون الله مهرباني کړي دا اوس بل ته تپوس کې چې دا هر سم در کړو سره کړي دي مونږ الله ساته کوو ولا نو ستاده ته هم چې الله به خوشاله ایته به کامیاب اوړه نو ستاده سره ولمن خاف مقام ربي لکه دا سوچ را ولا چې الله تا هم سره ډېر احسان او تا ته بده د قیامت په میدان کې ګودره ګما خدای تا ته بده سره جواب درکو ما سره خوستا جواب نشته الکه ست جواب دا زویل شي چې ما مونږ کړي دي درلا نه زموږ سمون نه درو دا زویل شي چې الله مونږ دل روجي نه ولي دي زموږ سره روجي زموږ سره زکات دي زموږ سره حج دي مونږ سه عبادت دي هر څه د دنیا مو په مخ راغی دي دي زموږ سره صدقې دي او زموږ کم زکات دي چې مونږ د خدای په لار کې ورکو مونږ خدای ته سره یا الله تا ته به قیامت په ضرورت درېږم خدای تا په ما ډېر احسانات کړي دي ما خو ستا شکریه نه ده ادا کړې زه به خدای څه کوم الله تا خو ما نه ښکلی وجود را کړی دی او صحت او بچي دې را کړی دي ته به ما نه تپوس کوې نو خدای ما ته نه خو جواب نشته دی ما خو ستا شکر نه دی ادا کړی هېرونو یو ځل اسمان چینګار وکړ نو حضور پاک وفرمایل اتت السماء اسمان چینګار کوي وحق لها ان تقطع مناسب دي چینګارو ولی ویو لیش زی نشتا یو لیش زی مگر ڈک دی دول اسمان دا فرشتونا ڈک دی او اللہ دا پہ عبادت پراتے دی او کل نا عبادت شروع کردی دی فرشتی چا خدای کل پیدا کردی دی اس پتہ نہ لگی کہ اسمانو نا کل پیدا دی او فرشتی کل پیدا دی او فرشتی دا سے عبادت کئی کہ نہ سٹڑی کی گی نو گی کی گی نہ تگی کی گی نہ غٹ تنی خادی تنی خزج تنی بچیشتا او نہ سٹڑی کی گی ہم لائے سامون یو شان لگیا دی رخ دے پاکی وارد دیکھا دا قیامت راشی کنا او اسرافیل علیہ السلام شپیلے او وی دا فرشتی با سر اوچیت کی سوک با دا سجدی نا سر اوچیت کی سوک با دا رکو نا سر اوچیت کی سوک با قیام والار دی اب سر اوچیت کی سبا وی سبحانکا یا اللہ تدہر عیب نمبر ربنا اے زمان کا ربا ما عبدناک حق عبادتک اللہ استاد شان مناسب عبادت ہم گرے نہ دیکھ واہ واہ نمون بس وای خود پاک تھا داڑ کرا ولے رونو کہ یا اللہ دا قیامت پر اس بتا تو کرے گم تو ما سر سکے خدا یا اللہ تو ما نہ مال تا پوس کے سنگ دے گڈلے دے حکم دے دے خلق کڑے دے خدا ما سر کو جواب نشتا ما ہو مال گڈلے پ غلط طریقہ دے خلق کڑے پ غلط طریقہ او تب مانا دا عمر تپوس کے تب مانا دا زوانے تپوس کے تب مانا دا علم و دا پوئے تپوس کے اللہ دا تعالیٰ سا جواب در کم ما سر خو جواب نشتا پروردگار تا خو جدہ عیسیٰ علیہ السلام میں تپوس کے اے قرآن شریف کی رضی عیسیٰ علیہ السلام تب اللہ سوئی اانت قلت للناس اتخذونی و امی الہین دے خلق تا تاوی لی جدہ مو دا ما دا موری بادر اللہ تا پتا دا جدہ ندی ویلے بل عیسیٰ نو حجت نایا دا ویلی عیسیٰ علیہ السلام بس ہوئی ما قلت لهم الا ما امرتنی یا اللہ چه تا سویلی دی گوری ما قبیلی ما ندی ویلی حضور پاک فرمائی چه اللہ دا عیسیٰ علیہ السلام نا تپوس تو کی عیسیٰ علیہ السلام با ٹک جواب ور گئی دا اللہ دا تپوس بدون زوری چه دا عیسیٰ علیہ السلام دا ہر ویختنبا دا خوالی پزیوینا رمزی چې عیسی علیه السلام جواب نشي ورکولی زما پلار به ورکړم زه به ورکړم دا ساده خبرې دي لکه به دا راولې دا به خامخا راولې دا کامیابي ده چې الله تا ته به ودرېږم زه به داله سیوا کړم الله ته به تپوس کوې ما سره جواب نشته الله ته په حق یې زه په ناحق یې ته به ما نه دا تپوس کوې چې مال مې درکړی اوسه کې دې ولګو بالکل دې را کړی دی خدایا ما هغه څه نه دي لګولی چې تاسې خوښ دي عمر دے راکڑے دے اگا سینہ دے تیر کڑے جستا خواہ دے زوانی دے راکڑے دا اگا سینہ دے تیر کڑے جستا خواہ دا علم دے راکڑے دے اگا سے فیدہ میں ندا اگا چی جستا خواہ دا پروردگارا بس تا تو دری دے نشم اللہ کہ دا دے پڑھ کے را لے جنتی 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 حرم الرشید خزاوان
زبیده نو می دیر مینه و یو بل دیر مینه دیر محبت دیو دومره محبت ته بل خاوند او خزه نو بدغه وخت کې دومره کې دیو یو ځل په کور کې ناس دي دواړه او خزه خاوند روان شو خزه سره ازادي نیخ چیر واک شو نو دی هارون الرشید هم ورسره ازاد و خزه هم ازاده وه نو دی خزه ورته وی ته مړه دوزخي انت جهنمی ته خو دوزخي نو هارون الرشید خو بادشاه دی صاحب غصه ورله ته ماته دوزخي وې او دوزخي مې راته وې که زه دوزخي یم ته ما په درېو طلاقو ته لاړ دې لږ ساعت تېر شو ښځه بیا یخه شوه چې دا ماسو بیا سړی یې معافي غواړه وې معافي نه واخلې نو اوس خبره ختلې هارون الرشید هم شپه په جړا تېره کړه او ښځې چې خدای د دې به څه جواب وي سهار وختي یې خپل قاضیان او عالمان راوغوښتل ځکه وزیران او قاضیان یې امام ابو یوسف یې قاضي صاحب واړه خلک نه دي ناست لوی قاضیان او لوی خلک یې راوغوښتل چې دقسې د شپې ما ته د ښځې وې ته دوزخي یې ما وې که زه دوزخي یم تری په ما په درېو طلاقو طلاق یې اوس به څه کېږي ښځه طلاقه ده بیا نه اور دنیا و اتحارون و رشید پریشان رہے حالا کوئی ادا خدا خو کتا دوزخی خدا طلاقا را او کتا جنتی ہے نو خدا نر طلاقا نو منتصر پتہ لگی جتا دوزخی و کتا جنتی تا خدا اللہ نا تپوس پکار دی مبا اللہ نا تپوس شکر علماء را جواب نور او حارون و رشید ام جاڑی کی دار مانا سا خبر ہو دی او خدا پا جڑا سر دا ادا مسجد کردی دی علماء جی سمر دی چا سر جواب نشتا تپوسونه استفتاګانې فتوې ټول علما وایي چې خبره دقیق جنت ده ته وایې که زه دوزخي یم تری په ما په درېو طلاقو طلاق یې درې طلاقه خو بیا ګرانه ده خبره نو څه پته لګي چې دا دوزخي دی او که جنتي دی دا خو به الله ته پته لګي د خاتمې پته چاته څه لګېږي حضور پاک فرمایي ډېر کړه تا د یو سړي د جنت منځ کې به یو لېش مزلي او داسې کار به دې وشي چې جنت به دی په دوزخ ته لاړ شي او ډیر کراتا د یو سړی او د دوزخ میاس کې به یو ملګری مزلي او په اخره کې به داسې کارو کې دوزخ نه بچ جنت ته بلار دي د خاتمې په تخواله ده دا موایه ښه دا ټکی وای چې الله دې مو خاتمه بیل کې ایمان امين الله کامل په وای امين پسور کې پرو دې زمانه کې امام شافعي رحمت الله علیه لا چرنه کې ورته تاسو وای طالب دي تعالی هغه تپوس وکړ هلکه دا څه چل دی ویره دغسې هارون الرشید د ښځې وې دوزخي هغه ورته وې که زه دوزخي یم تری په ما په درېو طلاقو طلاق یې چا سره حل نشته وی ښه وی ما سره شته که مړه ته خو طالب یې وی بس که طالب یې موکار سي ما سره حل شته بادشاه ته اطلاع ورسېده چې یو طالب دی محمد ابن ادریس شافعي یې نوم دی هغه سره حل شته ویره یې راوسته نو هارون الرشید ورته وی وی تا سره زما د مسلې حق شته هغه دې بادشاه سلامت علم په نس په کو ته بر په تخت ناستې زه دې لاندې ودرولې او ته ما نه د مسلې تپوس کې داسې نه کیږي ته به لاندې کوشې زه به تخت تا وخېږم ته به تپوس وکې زه به جواب درکم بیا ته پېښ او تخت ته پېښ لا وزل العلم علم نس په کو دقه دې زما رو تاسو باندې علم قدر عزت پکوي دا علي دا علم په قدر کوي تاسو یو وکیل لته او د خپل مسلې مشوره وسره کوي رښتیا وایي څو نه په عزت غلا کوته ده ده کنه ده چې دا غرمه د خوب نیم کېدلې نه چې دا شپې ورغلې نه او مولا سي په دې غرمه دروازه وې استاد جی را پاسه ته چل شي وې دې یره جی هغه بور کې مرغې پروت دی چې څه وسه چې دا ډاکټر نه ورشي او دا غنه دا علاج کې بیسم ورکه او سونه انتظار کې ورغی چې زما شلم نمبر دی ګټه بالته ناشته مولا صاحب قدر ته وې زه یو ځل کور ناستم یو سړی راځي اوس مونږ دی خدای دی وکړه زه کور ناستم ما کتاب کته دي کې ما شوم راغې وی پلان کې راغلې تا ته आवाज کې مې بچي ورته وای چې کتاب مې لاس کې دی دا حدیثو کتاب دې نه فارغېږم په درځم کې نه ما شوم بیا راغی وی هغه وی کیره وته وای چې راشي کنه مې ورته وای چې کتاب د حدیث لاس کې دی بیا د بیا چې د اوس پدې مکه پرې دا سار وخت دې ستا سره کار دی دوه منټه کې نه درته ای بیا راغله ما سړی نو تل
دا غات مرګرو نه متفوسو کوم مېمل مسجو وی هغه خورین په ګورې دو لاړو وی چې ګورې مونږ ولاړو مونږ لاړو راو نه وته مونږ تیر مسالې تپوس کاو او ما لاړو راو نه وته به دو ورشه وکیل لا دا چلو دو ورشه ډاکټر لا او دا چلو کا مونږ مولیا ته تسبق کړه مولا تا ته دا سرکاري لکه خپل نو کار مولا ته دا سرکاري لکه په چپلاسي جما وته دې نه پونو کوه په ما خار شي ما وته دروازه والا ما خبر شي ابو غسل خان ابو دس ما دې ابو جامع بد دې هغه تر به کتاب لاس کی کتاب په ګوري تل سنگر و دي بیا به پی کې یو ځای کې مخې نه لاره خبرې را سره نه کولې مخې را نه واړو دا مټه مې کله کولې ما مې ولې وې صدر لم ترو نه وته مې نه دې نو کرې نه دې خادم نه دې غلام نه دې ربا دې سپوري دي ډېر مې خکړې دي کې نه راوته یا څور شو مې تا کې عقل نشته حدیث پیغمبر مخکې لري کته مخکې تا ته هم شو کوی چې دا حدیث کتاب ګوري نه څه یو کې زمې ته جاتلې مې ته وکیل لا لار شي دا چلو کا تری شي ولا ډاکټر لا جلال شي دا چلو کا دوه ګڼې انتظار ډاکټر ته کې کنه کو فیس هم ولا ورکې وکیل ته دوه ګڼې انتظار کې فیس هم ورکې جج ته پنځه ګڼې انتظار کې پنځه ګڼې او پیسې دې لګي امولا دا تضمین سپخ کړي سړی پیښ وی دې مافي جی معافی غواړم واقعي معنی غلطي شوې تاسو ته هم دا وایم ښه دا علما به قدر کوي دا علما به څه کوي قدر به کوي دا علما سینه کې دین پروت دی قرآن پروت دی امام شافعي رحمة الله عليه ورته څه وایي وی نه داسې نه کېږي زه دې لاندې ولاړ یم ته په تخت ناست یې او ما نه ده تپوس د مسالې کې بس هارون رشید هوښیار و زر را کوشو وی وښې جا امام شافعي لا طالب دی پر تخت او خط ویسا مساله دا ویدا نانا کنا ویدا سما کوا ورشا خدا دی راوا پردا کی راوا خالق حیران شو کده هلک تاو گورا او دا دی بها داره تاو گورا خدا دی راوا ستا اس مساله وای وی خسیب ما تا دی خدا ویتا دو زخیم ما لگو سر آلا ما وی کتا دو زخیم تاری پا ما پدریو تلا مطلع دی سا مساله دا خدا دیوی هم دا سیدا وی سیب هم دا سیدا امام شافعی سے هارون الرشید نے تپوس کو وی ہم بادشاہ سلامت یو تپوس تنا کو وی تا چتا دا خدای دا یاری جڑا کڑی دا پدین دی روز هارون الرشید تو وی وی سب دا کو پکار نہ رچ ز کو وے ما او جے تا تپوس کو نو سپر تا وی زہر و خلا تا جا او دا شپے او خدای تا لے رسل گیا وا وی ولی جا شپے ولی جا وی زکا جا لما ګوره تپوس ته کوي جاړې او د شپې سلګې وې او نیمه شپه پاسم او په ځمکه پروت یم نغلېږم او خدای ته سلګې وم ولې جاړې خدای ته ولې جاړې بیمار نه مال نشته نه بچی دې نافرمان دي نه چا نه تنګې نه ولې خدای ته جاړې جاړم په دې چې خدای لوی رعیت را کړې دی د قیامت په ورځ به ما نه تپوس کوي د دې رعیت دا قیامت پرد زبا خدای لسه جواب ورد پده یاد چه دا قیامت پرد بمانا اللہ تا پوس کئی چه ما خودتا بادشاہ کرده وی تا سین صاف کرده ما خودتا بادشاہ در کلا تا ولی ظلم دی خلق سر کرده وی ما خود بادشاہ در کلا تا خدا خلق حقونا دی ولی خلق تا ندی رسوله دا کفوادت عمر وی رضی اللہ نو کنا وی کتا دجلی دا دریاب پغاری اس پید تندی مرشی نو ما نبا عمر نبا دا غیق دی پاک تا پوس کئی نو جانم په دې کې د قیامت یو ورځ را روانه ده ډیر خطرناک او ما نه په دغه ورځ الله تپوس کوي چې هارون الرشید بادشاہ مې در کړې وغټه بادشاہ تاسې کړې دي خلکو سره د انصاف کړې ده که بې انصافي زه دې راځي کړې او کنه په دې یاریږم خدای پاک ته جاړم امام شافعي وته وایي زه صدا نه راتلا مبارک دي دا غزه نه په علماء ورو ده انګل وې دې سمته د شپې جاړې او ولې جاړې د خدای نه یریږم او د غرې دا خزه در طلاقه او ورته څه وایي وی د قرآن نه مې معلومه کړله قرآن کې الله وایي ولمن خاف مقام ربه جنتان حساب چا په زړه کې دا یری چې د قیامت ورځ به خدای ته ودرېږم ما نه به الله تپوس کوي دا جنتي دی یو جنت نه برغ برغ جنتونه به ورکوي نو دی دا خدای دا یاری نجاری نو دی جنتی ری دی دو زخی نری لحاظا
دی جنتی دی خدا بینا را کلات اللہ کی بدا خدا یارا اسرا ویلو که بنا نا ویلو اللہ کا سوچتا چی اغوی چی او زبا خدا یارا جواب ورکم چی خدا یا ما نیک عمل کردی ستو کو نشتا دی من نشو ورکولی اللہ لجواب من نکا اللہ خبر رب تپوسو کو سدی روڑی دی اللہ اسمی بلدی تشرا غلی بس اللہ تشرا غلی الله په دنیا کې دی مخ پیدا کړو ډیر مینه دی را سره کړی دا نو خدای مینه را سره وکړي دلته خدا به څوک الله پاک به په چا دا فضل کوي چې د چا په زړه کې دا یری او ځان لږ سر الله ته ولګی د خدای پاک د دې دنیا د دې نعمتونو شکریا خو ادا کړي کنه قبر جن نه کوي دا کوم سړی قبر کوي او لوی کوي او ځان په تخبیره کوي او مټي وي او دین ته او شریعت ته او قران ته او پټکی ته او ګیره ته سپک ګوري دې دې په دې تمه نه کوي قبر جن د خدای نه خوښه عجز د خدای خوښي عجز هغه دې چې ارواح خدای ته څنګه ته ډیره کوي عجز هغه چې خدای ته جلا کوي عجز هغه چې د خدای نه یریږي چې خدای د قیامت ورځ به تاسو ته څنګه مخامخ ښه دیمه وره رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ابو بخاری شریف کی حدیث تھی بنی اسرائیل کی اور صلیب اگر سڑی ڈیر گناہگار چکل امڑ کے دا نو بچی ارا مڑ کر یہ بچی ایو امین ابا انا تو سنگا پلارے ستاسو پلارے سنگے ما بابا تو بڑے تر سڑے تا اڑو نزوانی تا مند پارا زڑکا بابا تا مہم ما شمال بیکرو مہم سر ریڑی را خیگڑا کری دا وی خبا چه یو خبر ده تکم یو وعده ده ناخنم یو وسیعت ده تکم پورا بے که بابا حکم کوا نا اصی نا بچه چه بے پورا نا کستا تو پا وس که ده پورا کوای بے بابا حکم کوا نا قن وعدیه ده واغش ده نو بیاو ترابگار سوای وی کزا مل شما نو ما با اسوازا بے او چکل سیله او زولی کنا نو نیمی ایره او داردو که با میده که خم میده بے که خب او ټکاوه چې خزول او سلیوی نو نیمه وره براواله په دریاب کې به ولولې او نیم په دې وچا او هو بابا دا ګنا نه دا جرم نه دا څه دا ولی بس بچی ما سره مو انده کړ نه بابا دا ولی دا څه کې خخ په دې کو کنه وې بچی زړه ګناګار دا الله ته مخامخ نشه مدرې ما نه چې الله ته پوښتنه دې بس جواب ورکو او زما ایمان دې چې خدای ما می جام دې کوي نو دا چل ځان سره کوما خو الله په دې چې ته وایې چې زه ځان یې روب کړم ځان یې وسوځوم نو زه به جنت ولام نه ورکوم او دوزخ هم نه ورکوم نو جنت دې مرانه کې خو چې دوزخ نه خو بچ شم کړم بس بچو ته وعده غشتې وا چې مړ شو بچو وسوځوم دا ګور رسول الله مبارک فرمایي بخاری کې حدیث چې وې وسوځوم نو وې ټاکول ولا غاړو کې خاص کار شو او ایره ایره شو نو چې کله خندولو نو نیمې پرې پوچو نیم په دریاب کې اوشې ته روح دا خدای نه سشي پټیږي نه الله به کون یې یو له شو واپس ته جو الله وته وی بندا دا دی ولې کړی کوم دی ګنا کړی دا مجرمې ظالمې ظلمونه او ګنا دی کړی دا بلکې خلقو نه کفنو نه استې دي او اون دې ځان څو ډول دا ولې دی وته سوې من خشیتك یا رب و انت تعلم خدای تا تا پترا دا می دا یری نکلی تا نا یری دا دا نا چه گنی دا ما دا ایمانو چه تا می نشی جم دی کولی نا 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 یری دم دا نا تا تا ادری دی نشم چه تا لبس جواب در کم دا قیامت پا دی میدان که یری دم ما بی راش دا چلو که کم خدای دی پا دی چه تا ما چه دا نی رکو رک خدی اللہ رسول اللہ مبارک فرمائی چی اللہ فرمائی چی او بالکل چی تک لمن کی دے او بچو تا دی وسیعت کاؤ نستا پڑھ کے زمان یرا پر دوا زہ او میں بخلی نیت بنی گا جنت تا نستا میں دتا ہوں بزر کی بدا چاہ یرا ساتو لگ خودی تا جارے شواروس کی اپنی زمین تا اللہ تا جارے تحجود اللہ پاسے لگ اللہ تا جارے دا سجده لگاوه و مینه لگاوه او دو وجی الله دا قیامت برز بطا تا هم مخاما کیگو تا با من اللہ تا بوس که دا دریو سی دنو دا مال که سنگ دیو گوڑو کم دیده خرد کم دا وجود
دا عمر د ځوانه اذا د سکتیر اکلا او دا علم چې پوهه مې درکړی و تاسو کړل دا یاره په لکه راواله قسم په خدای دا کامیابی ده بس دا د جنت خبره ده دا څو خبرې مې ستاسو په خدمت کې ارز کړې ما تاسو ته ویل چې زه ډېر زیات ستړی ما په دوه مدرسو کې درس کړی شپږ شپږ نیمې ګنټې مې کړې او بیا سفره ما په غاړه ده او بهر کې د دې وروڼو خواهشو او د قاري صاحب حسین علي صاحب هم خواهشو نو تاسو پروګرام په جاري وي که خیر وي ناتوانان صاحبان په کې خیر وي دلته ناتوانیم کوي او پروګرام به هم جاري وي زه به ورته مختصره دوا کړم ګوکې واقف خان بابا ته